د افغانستان کرکټ بورډ د کورني کرکټ څانګې له لوري د هیواد بېلابېلو ولایتونو د کرکټ لوبغالو د بیا رغولو چارې پیل شوي چې په دې لړ کې د هلمند کرکټ لوبغالي رغنیزې چارې بشپړې کړي دي. د هلمند کرکټ لوبغالی چې د هلمندوال ساختماني شرکت له لوري د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې وزارت د 19 میلیونه افغانیو په مالي لګښت د 20 جریبه ځمکې ساحه کې جوړ شوی دی. د یو روزنځای یعنې اکاډمۍ او د اوبو ساترڅنګ د پوپلین ودانۍ درلودونکی دی چې د لوبغاړو 2 د ناستې ځایونو سربیره 8 خونې، 10 تشنابونه او یو پخلنځی لري. له تېرو 2 کلونو راهیسې د افغانستان کرکټ بورډ د یاد لوبغالي د رغونې او په دغه لوبغالي کې د 20 ځایونو یعنې پیجونو په جوړولو چارې پیل کړې وي. په یاد لوبغالي کې د نوو 20 ځایونو د جوړولو ترڅنګ د لوبغالي برابرول، د لمریز یعنې سولري برېښنا سیستم برابرول هم شامل دي. د یاد شوو کارونو په پای ته رسیدو سره د هلمند کرکټ لوبغالی د لوبو ترسره کولو لپاره په بشپړ ډول چمتو شو.